السلام علیکم زه مینام الله خان او تاسو ګورئ پښتو کمپیوټر اکیډمی کتونکو که تاسو تر اوسه پورې زمونږ چینل نه وي سبسکرایب کړی سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او بیا بل آیکن باندې کلیک وکړئ چې تاسو ته زمونږ ویډیو کتو لپاره ټول نه مخکې راځي ویورز نن نه زمونږ تیر نمبر کلاس ته په مسور کې او مونږ پرون په هوم کې دا مینیو چې دا مونږ پوره کړی و دی پوان کلر پورې په دې پورې مونږ راغلی وس پر راځو چې مونږ به یو ٹیکسٹ تو بلٹ چیری یا نمبر آپ تو منگا سنگ نیت لائک ہو نمبر بہت منگا سنگ نیت لائک ٹیکسٹ بہ اوپن کو فائل ہم یا اوپن اوپن کی پیسٹ دا نیٹ پیپر سے جاگا بہ اوپن کو پی سی انٹر ٹیکسٹ میں کھولا کو بس یا اپلائی کو میں پری بانی زیادہ یو پیراگراف میں سلیکٹ کو دیا لفٹ پر بانی او دته اپلای کوم ډاٹس ډاٹس مور ته اپلای کړو یو پرګراف نه بلته یا په کې لیکم یو لیست جوړوم د خپلې مرده انټر او بیا کو اسد تیمور کو ارشد کتی سوهی یا اجمل خټک یا ازور دا نمونه ورکلو او دې لواز د جوړو ما یو لست ولاړ کوم دا به مارک کمول او بیا به راشم نو مارک نه وروسته دې بره دې نشان ته نو دا د ما سره مختلف قسم نشان نان په نان باندې چې مونږ کله کلیک وکړو نو زموږ سره ایس سشن دې نه پلی کېږي دا ما سره ډاټ دی دا ما سره کرسر دی زموږ سره سکیر دی دا زموږ سره ګلمری وغیره په دې طریقه باندې چې دا مونږ ایستا یو د هغې چې د خپلې مرضۍ یو نشان چې دا ورته مونږ اپلای کولی شو من وو دې پلی کو دې طرف ته لازم سر دې نمبر نو نمبر کې زمو سر دا دې 1 2 3 بیا بری کټ کې 1 2 3 دې کې زمو سر رومن چې دې زمو سر ABCD دي کیپیټل دې زمو سر سمال دې بری کټ کې زمو سر بیا سمال دې هو په غرد بری کټ نه دي دا زمو سر بیا رومن ان سي دې بیا چینج لیول او ډیفاین نمبر نو نمبر و ته ته کم تر کوم پلی کوي لیول کې کم دي دا چې کم لیول کو ته من پلی کو اخوا دې خوا رائٹ سائڈ لیفٹ سائڈ ٹن ہوگا ہم سر لکی کی بدم سر کی اے بی سی ڈی ہم پتہ کا لیول کی چمنگ سنگا کم لیول بن اپلائی کو ہیڈنگ کا کدم سر کن ہو گئے ہیڈنگ ون ہیڈنگ ٹو بیا دم سر دے دا دم سر دے بالکل دے گس طرف کی دے خط آوار دے اور طرف تو دا دس وقت سے کوئی دے خطہ دا رائٹنگ چې موږ سره کومه ټیکس دا موږ سره د خیر تر اگست تر تاوار دی او د خیر تر کې دا ګډ ورډ دی په ترتیب باندې نه اوس کدا موږ مارکو او دی د دوان تر تمن ګډ ورډ کول غواړو موږ وایي تم سره پیج کې کوي راشي د دوان تر ته ګډ ورډ شو دا موږ سره بیا جسټیفای او د ایمیل کې څنګه موږ سره د الاین رائټ او د غړ د موږ سره د الاین لیفټ نو دا موږ اوس دوان تر ته رول ورډ ټیکس نو جسټیفای جسټیفای باندې چې موږ کله لیکو کوو زموږ سره به رائټینګ چې دا دوان تر ته برابر شي بیا پسې ورپسې دی دا ټیکسٹ چې دا ډیکریز چې دی هغه انټینډ ڈے رائټ سایډ ته وړم یا لیفټ سایډ ته وړم نو دا نرولش نرولش ما یا ایک باټم سایډ ته وړم کتر ته وړم نو کتر ته سمړ ته وړم ته دې کې بدن سره دی رائټ بیا ورپسې ته مو سره دی چې دا لائن سپیس چې دا مو ته سمړ پکړ دی نو بای ډیفالت مو سره دی ایم ایس ورډ نه کم دی 1.2 دی او بیا 1.15 ته وړم شم 1.5 2.0 2.5 3.0 او ایڈ سپیس بیفور پیراگراف او ریموو سپیس افٹر پیراگراف نو دا پیراگراف د شروع کېدو نه وروسته دا پیراگراف د شروع کېدو نه مخکې کوم سپیس یا تخت مور وړم یا لائن سپیسینګ چې دا هغه سمړه دا وړم نو لائن سپیسینګ ولې زه خپل مرزه مور کوله چې مرزه دې نن بیفور جسټیفای دې نو دا چې الائن منوم چې چینج کوله شم لائن اینڈ پیج دا جوړ دې نه کیپ ټیکس د ټیکس سره فات او کیپ لاینز ټوګیدر لاینز دی هغه ولځ او پیج بریک نو پیج بریک چې دا هغه کم تک وړم چې کم تک چې پیج بریک کول ته وړم بیا سپورټ لاین نمبر سپر لاین نمبر او ډون هایفن هایفن نو بلې تر کوم نه تر پیراګراف چې دا سیټینګ کول شم بیا دا زموږ سره پیراګراف ان نو په هم کې زموږ سره بیا پیراګراف ان دا زم تر پیراګراف لیفټ ټو رائټ ټیکسټ ډایریکشن په دې باندې مونږ کړه اپلای کو نو بیا زم سره چې دا مونږ ډایریکشن نه کوي
بیا د اعلان ور پسې د مون سره کلر ورکول مون چې منګه بیک گراوند چې دا به څنګه کلر ورکول نو ما ورور کو دا کلر دا چینج کول لا چینج کول شه تاسو دې نه چې کم کلر ور ورکوي نو کلر باندې کلیک کو نو تاسو سره یو کلر بیا نه بیا ور پسې د مون سره د بارډر نو بارډر کې چې منګه کم بارډر اپلای کول دا بارډر ټیکس می سلیکټ کو اورې دا بارډر اپلای کو منو دې کم بارڈر باٹم بارڈر لینڈ سرکتا ٹاپ بارڈر لیفٹ بارڈر رائٹ بارڈر نو بارڈر او آل بارڈر آل بارڈر بس ہمیں اپلائی کو ہم سر چکے آل بارڈر کو بلیک کلر کے داغے یا ورا شام بارڈر تھا بارڈر کی چیزیں ہاریزنٹل لائن ہاریزنٹل لائن پہ کھینچوا میں یا ڈرا ٹیبل ٹیبل پہ کھینچوا کو میں ویو گریڈ لائن گریڈ لائن کی زبا اول ٹیکس چڑھے دوا سلیکٹ کما چمن کے پتہ لگے چی گریڈ لائن چی جا سیں گے ساری دا ریئل د دې پورې به دا ایدر پورې به سلیکټ کړم بیا به راشم ګریډ لاین ته ګریډ لاین نو په ګریډ لاین کې چې دا ټیکسټ به موږ سره نو دا شو زموږ سره ګریډ لاین بیا بارډر شیډنګ چې کوم دی بارډر زموږ سره څومره پیړ پکار دی نړۍ پکار دی موږ ورکو چې موږ پیړ پکار دی موږ سره بیا باکس نان پکار دی باکس پکار دی شیډو 3D جو یار په دې کې زموږ سره کم یو موږ ورکول وړو کلر چې دغه موږ د بارډر کلر څنګه پکاره دی ریډ پکاره دی یلو پکاره دی خپل مرضی موږ زور دن چې لایټ بلو او بیا بارډر پیج بارډر چې هغه څنګه پکاره دی ډاٹس پکاره دی ایڈیشن نو پکاره دی ډیټ ټایپ کې پکاره دی ډیټ ټایپ کې پکاره دی کم ټایپ کې کم کلر کې موږ غواړو په کلر کې موږ هغه فیشو اٹومیټک چې دی بیا کلر څنګه پکاره دی ریډ ور موږ کو بیا موږ سره دی ویټ څومره پکاره دی نن بیا دا کہ زمون سره د ونو شانتی بارډر دی نو ډیزاین مې پکې دی ګړنری چاکلیټونه دی کم یو زمون زمون سره پکاري دی ګړنری ستوري دی چې کم یو پکې موږ سره ټکو نو موږ تور سره ټکو ستوري نو دا زمون سره شو ګریډ لاین بیا ور پسې چې زمون سره ده په ګریډ لاین پسې بارډر اینڈ شیډینګ نو بارډر شیډینګ باندې چې موږ کله کلیک وکړو بارډر اینڈ شیډینګ د خپلې مرضی یو بارډر جوړول ورو نه باکس شیڈ ہو زیادہ مسئلہ ڈیزائن لے دے بارڈر یا 3D کسٹم اور بیا زیادہ مسئلہ دیکھ زمین کو بارڈر میں سلیکٹ کولا شو کہ زمین کا لائن بارڈر پکڑ ڈاٹس پکڑ دی کم زمین دا پیل بارڈر زیادہ سلیکٹ کوما زیادہ شان پیل بارڈر بدل مسئلہ دے راضی زیادہ مسئلہ چیپ اٹ ہارڈ زیادہ مسئلہ دے لگا دی زیادہ مسئلہ دے چیک کلر نو کلر اٹومیٹک دے زیادہ اپلائی کوما لائٹ بلو مور دے اپلائی کو زمین سر بارڈر چیا فلائٹ بلو کی راضی بیا بیا اور پسے چ دے دا واز هول ډاکومنټ چې موږ سره اپلای شو دا سیکشن سیکشن ورته موږ انټر کول شو چې په کوم سیکشن باندې اپلای کا بیا دې ور پسی اپشن نو اپشن کې زموږ سره چې دا ټاپ ته زموږ په کار دی باټن ته زموږ په کار دی رائټ ته زموږ په کار دی او لیفټ ته زموږ په کار دی موږ دې ایرو نشان دی ته ولې کوم ولې شو ور پسی پس دې بیا زموږ سره شیډینګ نو شیډینګ چې دا غاسمنه په کار دی باټن نو زه ور کوم چې زموږ سره شیډینګ چې دا یلو په کار دی او بیا کلیئر چې سٹایل چې هغه د موږ سره 10 پیسه پکړ دی او کلر چې هغه د موږ سره بل کلر چې د موږ سره پرپل پکړ دی او بیا اپلای نو په دې طریقه باندې چې دی بارډر سیټینګ موږ کول شو موږ خپل مرګ یو بارډر چې د جوړول شو کریټ کول شو بیا دې د موږ سره دا ټیکسټ لیک شند زوم کوم چې موږ ته صحیح کاریږي بیا دې ور پسې د موږ سره په بارډر پسې اے ٹو زیڈ زموږ سره دا شارټ ارینج ډاکومنټ چې زموږ سره په کومه طریقه باندې پکړ دي نو ډاکومنټ ټیکسټ دا سلیکټ کوم او بیا ارینج نو په دې طریقه باندې دا ټیکسټ دا الاین کول شم د خپل مرضی او بیا دا زموږ سره پیراګراف کنټرول پلس چې دا پیراګراف باندې موږ لا کول شو دي نو پیراګراف باندې موږ نور څه لیکل نشو کولای بهر څه لیکلی من نه شو کولای واسه دې پرګاته ده بهر تر وځم بهر پدې کې څه ایډیټینګ نشم کولای او ځنه پدې کې څه ایډیټینګ کولای شم دا زموږ سره پرګاف بلاک ته نو دا ونه نه زموږ کلاس ان شاء الله سبا نو بیا نو کلاس راځي دی ګو دا لا پامن